لبي سواي سواي په کې چي بار بار مسافر ته سواي وای کنه شپکه انه سوا ټول ته سلام وایا ځکه نه هاي او ټول مسافر ته زما دوا سلام وایا ټول مسافر ته دوا سلام و نه داسه کنه کنه یو مسافر یو ټاپو وایا کرا څنګه تختې دل سره زه مسافر ته ټاپو کا زه ټاپو ته وکا زه ټاپو ته وکا زاله دا ناصر به ګوري بیا بڑا خونه ات ناصر لے لګم کنه یار زه سوایا ورشه ساده دې دی وسه کدا ودو ساده دې دی نشا ورشه دا که شاته وده هو زه ټاپا هو زما کنه شو یار خویک خوی او بدل وینو د چاچ یار یار د خپل مرد وینا یار سختا او که سختا او که شاله ده نو د کاوایی کاوایی مارغان مې سیل فصل فصل زینا پٹولا پٹو میں پل سلام دینو دام کلام دینو چولا غلام ڈٹولے یار خوشحالی سگو ہے